سلامونه دوستانو. یو ظالم پلار د خپلې لور سره 6 میاشتې زیاتې یعنی بدکاري کوله. دا په ناروا کار په کومو طریقو کولو، آیا چې خپله ښځه پرې خبره وه او کنه؟ ویډیو را سره تر اخرې پورې وګورئ او زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ او خواږې ورسره د ټلې دا نشان ووهئ چې داسې معلوماتي ویډیوګانې درته په اسانه در ورسي. دې ظالم سړي په خپل بیان کې ویلي دي چې ښځه به مې ځان ته مخامخ کېنوله او د لور سره به مې زنا کوله. ایجاز نومي سړي چې عمر یې 38 کاله دی، ایجاز وایي چې ما د کوثر نومي ښځې سره نکاح کړې وه او د هغې یوه لور هم وه او د دغه سړي میرنۍ لور کېدله. پولیس ویلي چې څو ورځې مخکې موږ ته اطلاع میلاو شوه چې په دغه کور کې ډېر ناروا کارونه کیږي. کله چې موږ چاپه ووهله نو ایجاز په مقام موجود نه و او موږ دا بیا وروسته گرفتار. ایجاز د ځان د خلاصېدو دپاره دا وایي چې ما دا کار نه کوو، دا زما د لور خوښه وه او زما خوا له به راتله. ایجاز وایي چې دا ما څو ځلې منې هم کړه خو نه منې کېده او هغې به دا کار په خپله خوښه کولو. ایجاز وایي چې په دې کار کې ما ته خپلې ښځې هم اجازت راکړی و، ځکه چې ما په ښځې ته ویل چې زه بل واده کوم نو هغې به ویل چې په کور کې زما د لور سره چې هر څه کوي هغې سره یې کوه. جینۍ هم په خپل بیان کې ویلي دي چې په دې کار کې زما مور هم ورسره شریکه وه او دا ټول کارونه به د هغې په خوښه کېدل. خو مور یې بیان کې دا ویلي چې زه ځکه غلی وم چې خاوند به مې موږ ته د مرګ دمکیانې راکولې او دا به یې ویل چې ستا او ستا بچي به ټول قتل کم. او د کوثر نه یې 2 بچي هم وو چې یو هلک او بله جینۍ وه چې هلک د 6 کالو او جینۍ د 3 کالو وه او دا میرنۍ لور یې د 14 کالو وه چې اوس پیغله شوې وه او دې ظالم پلار به ورسره داسې غلط کارونه کول. ملګرو دا یو افسوسناک خبر چې تاسو سره مو شریک کو. مننه کوم چې ویډیو مو را سره تر اخرې پورې وکتله او د بلې ویډیو پورې د لوی الله په امان.